إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. باب الزكاة من الإسلام. طالبانو علامہ بدر الدین العینی رحمہ اللہ پہ عمدۃ القاری کی لکھی ویددی باب مناسبت لمخکینی باب سرپدی کے دا اصل کے علامہ بدر الدین العینی وائی وی دا باب چی امام بخاری کی خود دی باب نوروس تا دا آیات ولی راول دی آیات راولو مقصد چی شایدہ چی وقول اللہ وقوله تعالی وما امرو الا لیعبدو اللہ مخلصین له الدین حنفاء ویقیم الصلاة ویؤتو الزکاة وذالک دین القیم. دا آیات ولی پی وست راول تر چا پوری تر دی باب پوری دا دی چا مقصد دا دی پی وست راولو. اصل کی طالبانو پا امدغ خبر کی دی ترجمت الباب مقصد ام دا. نو علام بدر الدین العینی وائی دل تخو دی امام بخاری پرای منگ مخ کی ویلی ول طالبانو تاسی با پویادوی دین اسلام ایمان دا الفاظ مترادف دی امام بخاری پرایا. نو چی الفاظ مترادف سول نو اس امام بخاری رحمه اللہ دل تدسی وائی دا آیاتی چی ذکر که وما امیرو دوی تا امر ندا سوائی مگر دا دیدی پارا چی دی اللہ عبادتو کی مخلصین له الدین پا دسی حال که چی دوی خالص کوی اللہ لر دین او پا دسی حال که چی دوی حنفا و مائلین وی لباطل و ادیان و ندین دا حق تا ویقیم الصلاة منزون ادا کئی ویؤتو الزکاة وذالک دا دری مخکینی شیان چی تیر سول ذالک دین القیم دا مستقیم دین دادا ذالک دین القیم. نو یو لغین پا دی دری شیانو کی طالبانو زکاة تا دو از زکاة تو دینون خو ذالک دین القیم یعنی دا دین دا دا زکاة المونز او عبادت پا اخلاص باندی دا دین دا. نو چی دین سو طالبانو زکاة دین دا دین اسلام دا نو زکاة اسلام سو. نو دی امام بخاری رحمه اللہ مقصد دلتا دا دا باب الزکاة من الاسلام زکاة سی دا دام یو شعبه دل شعبو دا اسلام نا. اصل که دی امام بخاری رحمه اللہ آغا مخ که چی باب تیر سو چی امام بخاری رحمه اللہ دا شعبو دا ایمان و ذکر کو لغج نرانی ولی تردیجی پوری امام بخاری رحمه اللہ دا زکاة شعبی ذکر کوی نو دام دا ایمان او دا اسلام شعبه ذکر کوی او دا آیات مناسبت تر سرداده لکه تنگ چی علت ذالک دین القیم راغلی دا زکاة سی دا دین دا نو دین خو اسلام دا نو زکاة اسلام دا اسلام یو شعبه دا. اصل که مقصد دا امام بخاری رحمه اللہ پا دی باب کی داو گرزی دا زا طالبانو طلحہ ابن عبید اللہ چیو دا دا احد پا جہاد کے پینز او یا زخمونو باندی زخمی سویو او دو گوتیم شلی سویوی دیتا با نبی علیہ السلام طلحت الخیر ویلی نبی علیہ السلام نے دفاع کولا طلحت الجواد یا طلحت الجودی مرتویلی او دیتی و طالبانو تقریباً پا بسرا کی دی مدفون دا وی درس کال ورست دی لور دی پا خوب لی دلیو چی زمو دسی جی که دپن کڑی اما چی ال تا مزک کلان دی نداوت و لندوالی دا مال دی جی ندرو باسی زی تکلیفی اما بی چی داغو که بی تقریبا لدرس کلون نورست بی لغی جی نراویست بی پا بل جی که دپن که وسیم طالبانو قبر پا بسرا کی دا او مشهور قبر یاد طلحه بن عبید الله رضی الله عنه
یا پینزه او یا یا دوم ردیر پینزه او یا زخمونه ده احود پا جهاد که چه ده نبی صلی اللہ علیه وسلم ندفاع کولا ده آغا طلحت الجود ده نو ده چوی انهو سمعا طلحت ابن عبید الله یقول جاء رجل راغی و سڑی الى رسول الله صلى الله عليه وسلم من اهل النجد نجد طالبانو دا اصل کی لول مکان تا وی چو جای لول او جیگوی دیتا اصل کی نجد ویل کیگی نو دا دا حجاز او دا عراق پا ما بین کی او جای دا چی دیتا نجد ویل کیگی دا تقریبا دیر ساحه دا دی نجد دا سعودی پا حدودو کی رازی من اهل نجد ثائر الرأس ببر سریو علامہ زکریا رحمه اللہ علی کی طالبانو چی دد سر ببر سرو نو دی وی چی دی طالب شانم باید ام دسی وی زکا یو طالب چی علم زدکوی علم پسی گرزی نو آغا باید دی خپل شان پا اڑبانی دیر مصروب نی دا غا طول ستڑی و تکلیف دا علم پسی وی دا چش پاور از دای گومنز وی و زان بانی گوتی و حلوی دا طالب دا شان سر باید دا مناسب نی او دا سی وی لکا جبریل علیہ السلام چی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تراغی تائر الرأس ببر ساری و یسمعو یسمعو تری اوری دل کی دم دوی صوتی ہی اغا بنگا اصل کی دوی اغا توائی طالبانو دا چور توائی دا دا شا تو موچائی چی چی دا سی بنگی گی گوندی دیتی ویل کی گی دو چود که دای چی او را روان و زان سر چی ویلی نو دا سی بنگا حسی گوندی معلومی دا یا طالبانو بازی شاریحین دا سیم لیکی اغای وی چی دای دیر لریو لغجی ناری را وحلی چوک نپی بانی پوی دل دوی صوت دا معنا لري دا اکثر شارحین و علامه عینی و ابن حجر و نور شارحین و ذکر کرده خو علامه زکریا رحمه الله وی دا خبر صحیح نه ده اصل کې دا و چې د ځان سره څه ویلې مونږ نه پی پوهېدلو چې څه یې ویلې ولا یفقهم نه پوهېد ما یقولم هغه څه ده ویلې مونږ نه پی پوهېدلو حتی دنا تر دی پوری چی دی را نیز دیسو فا ازا هوا یسالو ناگا هانا دم سوالو کل اسلام نا دا سڑای طالبانو چوکو چنو میده دیت زمام ابن ثعلبه ویلی دا سڑای چی و زمام ابن ثعلبه نو میده دا دغه صحابی نوم و فَإِذَا هُوَ يَسْأَلُ عَنِ الْإِسْلَامِ فَقَالَ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمْ خَمْسُ صَلَوَاتٍ اسلام عبارت تلپنز منزننا فِي الْيَوْمِ وَاللَّيْلَتِ پَوْرَزُ شْفَكِ فَقَالَ هَلْ عَلَيَّ غَيْرُهَا نبی علیہ السلام مرتوئے لے پو ما باندی غیر لدین نور چشیستکن قال اللہ نا نور شای پتا نستا دا الا ان تطوعا مگر کت نفل کی شروع وکی دام پتا باندی لازم گرزی گی طالبانو رونو دلتا دعا خبری دی حل علی غیروها پا دی پینز منزونو کی پا ما باندی غیر لپینز منزونو نبل شایستا که نستا دا دور تویلی نا بل شای نستا دا در باندی وست دلتا مسئله دا دا مونگ باندی جمهور علماء پا مونگ اعتراض کئی پا مونگ احنابو باندی وی تاسی خوائی چی وی تر واجب دی نو واجب منزون خو پینزه دانی سول نو وی تر چی واجب چی بیا خو شپک دانی کی گی کدل تی ارتوی لی اسلام چا مانا خمس و صلواتین پینزه منزون حل علی غیرو هاوی نا نو دا دیدی پارا مونگ احناب جواب کو یو جواب دا احنابو دا دا طالبانو دا دیر ابتدائی حالتو پا دی حالت کیوی ترچوک نو گرزی دلی واجب نو گرزی دلی
نو زکه طالبان ورونو دلته ویتر پکران وړل سول. یو جواب دادا، یو جواب طالبان علی قاری سے مرقات کی کړی دا، وی ویتر سیدی دا مستقل منز نه ده، دا د ماخستان د منز تبع ده، زکه مستقل منز را نه وړ. خدا جواب طالبانو په احناف کې یو محقق تر سوی علامه ابوبکر الکاسانی رحمه الله هغه وی وی دا خبر صحیح نه ده بالکل. ماخست چې دا جواب چې مونږ احناف کوو چې د ماخستان ویتر د ماخستان د لمانځه تابع دي، دا صحیح نه ده. زکه صحیح نه ده، زکه د ماخستان مونځ ده دا مستقل مونځ ده او ویتر مستقل مونځ ده. دا چې دی ویتر د ماخستان لمانځه نه مخ کې نه دی جایز، دا داسې مثال لري ځکه وخت د ماخستان لمانځه نه وروسته ده. اوس د ماسپښین مون د مازدیګر مون د ماسپښین منځ نه مخته جایز ده. نو دا خدا معنا نه چې د مازدیګر مونځ به د ماسپښین منځ نه وروسته وي، نو دا تبع معنا ده. دی وی هیڅکله تبع نه. ویتر طالبانو څه وخت مستحب دي؟ تر څه وخته چې د شپې اخر ته راوړې کنه. د ماخستان مونځ مخکې مې درته ویلي وه بله ورځ، د ماخستان لمونځ څه ده؟ مستحب وخت دی څه ده؟ سلس د شپې اول سلس پورې، نصف پورې جایز ده. پس له نصف د ماخستان لمونځ څوک ده؟ مکرو ده. ګورئ نو چې مکرو سو، که چیرته ویتر د چا تابع وای، د ماخستان تابع وای، نو باید په استحباب و کراهیت کې هم د ماخستان تابع وای. بیا هلته مستحب څه وخت ده؟ د ماخستان لمونځ سلس اول کې کنه، نو باید ویتر مالته مستحب وای، ویتر دلته مستحب دی. بل دادا اخر شپې پورې ماخستان مونځ راوړل مکرو دی، باید ویتر مکرو وای، اما ویتر دلته څوک دی؟ مستحب دی. دا خبره طالبانو علامه ابوبکر کاسانی رحمه الله کړي چې په احناف کې څوک دا جواب کوي، دا جواب صحیح جواب نه ده. طالبانو ورونو اصل کې خبر دادا، مون احناف فرض دوه تقسیم کو، یو فرض اعتقادی دی، یو فرض عملی دی. فرض اعتقادی چې د دې منکر کافر ده، د فرض عملی او منکر کافر نه ده، دې ته مونږ واجب وي. فرض اعتقادی په دلیل قطعی باندې ثابت وي، فرض عملی دا په چا باندې ثابت وي. مونږ احناف فرض عملی او ته واجب وایو، فرض اعتقادی او ته فرض وایو. دلته مسئله په فرض اعتقادی و کې ده، دا تر ټولو نه ښه جواب د طالبانو. مونږ احنافو باندې اعتراض واردیږي، فرض منځونه څو اسلام چي ده؟ پنځه فرض منځونه دي. ویتر څنګه کوي؟ مونږ وایو دلته پوښتنه او جواب چي ده دا په فرض اعتقادی و کې ده، او ویتر خو دي چي دي دا فرض عملی و ده. هل علی غیرها؟ په ما باندې له فرض اعتقادي نه نور کوم بل فرض ته نه. په اعتقادي فرضو کې له پنځه منځونو نه په منځونو کې بل سته نه. واجب چې دي دا یوه رتبه ده د احنافو په مذهب باندې، په مابین د فرض اعتقادي او د سنت مؤکده په مابین کې دا یوه رتبه ده چې دې ته مونږ فرض عملي وایو. دلته د صحابي او د رسول الله په مابین کې خبره صلی الله علیه وسلم اپا ما هغه کې و فرض اعتقادی کې او دا فرض عملی ده، دا ام تر ټولو نه ښه جواب ده. او یو احنا بل سوالم کوي، اوس د جنازې لمونځ فرض ده که نه؟ صلات الکسوف د ظاهریانو په مذهب باندې واجب ده، د اختر لمونځ فرض ده. نو اوس د اختر لمونځ فرض ده، د جمعې لمونځ فرض ده، د څور توای د صلات کسوف د جنازې لمونځ، نو دا ټول فرض دي. نو چې فرض سول خصوصا کسوف د بعضی هغه ظاهریانو په مذهب فرض ده، نو چې فرض سو نو دا یې ولې دلته ذکر نه که؟ هل علی غیرها؟ نو خو دې ته مور شامله کیږي. کم جواب چې تاسې جمهورو کوئ هغه جواب دی مونږ له طرف نه، بیا تاسې تم هغه جواب څه جواب کوئ؟ هل علی غیرها؟ په ما باندې نور منزو نستا؟ نه، خطی نستا ده. اختر، جمعه، جنازه دا څنګه کوی؟ خدا خوم فرض دی کنه. کم جواب چې تاسی کوی هغه جواب دی مونږ تاسی ته پویت رو کم ده. خبر خو پوی شولی.
هل علي غيرها؟ قال لا، إلا أن تطوع. دا إلا أن تطوع طالبانو يا بدلت استثناء متصلوي يا بدلت استثناء منقطعوي. طالبانو رونو يوري پا دي مذب باني خبر را سرواوري يو دا شافعيانو دا حنابلو مذب دا شوافيو حنابلوي وي نپلو كي چه شروع وكي نپل پا شروع بانده نلازميگي. دا دا حنابلو دا شوافيو مذب دا يو دا احناپو دا مالكيانو مذب دا احناپو موالك وي وي نپلو كي چه شروع وكي دا پا شروع بانده لازم و فرض گرزيگي کنه. بیا دا احناب و موالک خپل منز کی اختلاف لری. احناب دا سوائی وی کنپلو که دی شروع کرلا دا نپل دی باطل کرل، که پا عذر دی باطل کرل، که بدون دا عذر ندی باطل کرل، نپل چوک گرزی گی واجب. مالکیان وی مالکی علماء وی نپل پا شروع لازمی گی، که دا عذر دی وجه ندی پری خودل، شروع دی پکی کری و پری دی خودل، بیا دا دی قضا نشت دا او که بدون ده عذر نول چوک ستا. اصل که منگو تاسی مالکیان یویو نپل پا شروع لازمیگی منگو مالکیان ویو، و پا دغه جی که مختلاف ده دیوی که ده عذر دی وجه نی پریخو ده قضا نستا ده. منگ احنا پوی که ده عذر دی وجه نمو پریخو ده بیا چوک ستا، قضا ستا ده طالبان ورونو. او سرازی پا دی مسئله باندی بحث کهو. دلتا ده استثناء متصله ده که استثناء منقطع ده. طالبانو ابن حجر پا فتح الباری که وی وی که استثناء متصل سی وی دا بیا دی اغچا دی پار دلیل ده چی وی وی نپل پا شروع لازمی گی، او که استثناء منقطع سی بیا ندی مونگ دی پار وی دلیل ده ندی دوی دی پار دلیل ده. تاسی غوا گرتونی سی حل علی غیرو ها پا ما بانده لدی پینزه منزونو نبی غیر بلکم منستا فرض دورتویل اللہ إلا أن تطوع، مگر کته په نپلو کې شروع کې نپلو کې شروع کړه دغه نپلم په تا باندې بیا پارز ګرځيږي. إلا أن تطوع که استثناء متصل سي په ما باندې له پنځه منځونو نه بغیر، زمام ابن صلبه ویلې په ما باندې د پنځه منځونو نه بغیر نور منځونه ستا لا. إلا أن تطوع، مگر یو که ته تطوع وکې نپل باندې شروع وکې نو دا دی مونگ دی احناپو دی پارا دا جی دلیل دی طالبانو. بل آیاتم دلیل دا ولا تبتلو اعمالکم، لغه جینم حنفی علماء استدلال کی اگر چی پا دی آیات بانی علماء بیا نا قدم کی پا استدلالیت کی، خدا حدیث دی مونگ دی پارا دلیل دا چی نپل پا شروع لازمی گی. او اصل پا استثناء کی چوک دا طالبانو اتصال دا طالبانو. رونو علام ابن حجر وای رحمه الله وی که استثناء منقطع سی نو نه دی مونږ دی پاره دلیل ده او نه د دوی دی پاره دلیل ده. بیا دی وای دی مونږ دی پاره دلیل وای بیا دا ده نبی صلی الله علیه وسلم به کله کله وی روزه نیوله بیا به ماتولی دی قضایی به نه راوړله. دا ابن حجر رحمه الله دلیل دی خپل ځان دی پاره چې نبی صلی الله علیه وسلم به کله کله روزه ونیولا به روزه وخوړله، نپلی روزه کې به شروع کو به خوړله، بیرته څوک نه راوړله، قضایی نه راوړله. نو چې نه راوړله د دین معلومه سوله طالبانو چې نپلو کې شروع قضایی نه غواړي. علامه بدر الدین العینی عمدة القاری کې په ابن حجر رات کړی ده رحمهم الله وی توایه وی عجیب تا تا دی ابن حجره څنګه خپل دلائل دی راوڑی دی دی مونگ دی احنا پو دلائل نراوڑی بی طالبانو وی تعجب تا لرده کش که دی دوار دلائل راوڑی ول بی طالبانو دی مونگ دلائلم راوڑی دی مونگ لدلائلو نیو دلیل دادا عیشی و حبسی را دی لنها تا چا غوخ راوڑی و نبی دوی دوار روزنی ولی و نبی صلی اللہ علیه وسلم ارتویلی چیز تاسی داغه او خوری چه ارتوائی دا روزه او خوری وقه او خوری سو ما یو من مکانه دا دی پا جای باندی تاسی بیا بل روزه راولی. خود دین معلوم اصولا نپلی روزه که شروع کردی و کنه حبسی و عیشی رضی اللہ عنهما، نو تاسی دا او خوری دا روزه
سو ما یومن مکانو د دې په جای باندې بل اورا سوک راوړیا روزه راوړیا ویزه سیدا. نو اوس دلته طالبان او حدیث متعارض راغلل. هلته به رسول صلی الله علیه وسلم روزه نیولې وه، نپلی وبه یې خوړله، قضایی نه راوړله. عایشی او حبسی رضی الله عنها ته نبی علیه السلام وویلې روزه وخورئ، قضایی راوړئ. حدیث متعارض سو کنه. نو چې متعارض سو، الله رحمه الله ترجیح داسې کړې ده. یوه خبر خدا ده طالبانو، د مونږ حدیث ته عایشی او د حفصی رضی الله عنها حدیث چې رسول الله ورتلی سوما یوما مکانو، دا حدیث چې ده مثبت ده، د دوی حدیث ناپی ده. د معارضې په وخت کې به سړی چا ته ترجیح ورکوي؟ مثبت ده. د مونږ مثبت ته، د دوی ناپی ده. د اصول فقه د قواعدو نه طالبانو مونږ وګټله. یو دویم دا ده، د دوی حدیث فعلی ده، د مونږ حدیث قولی ده. ا د رسول الله فعل و، حبسی و عایشی رضی الله عنها ته د رسول الله قول و. کله چې معارضه ده فعل و د قول راسی، بیا ترجیح چا ته وي؟ قول ته وي. نو دا د مونږ دویمه ترجیح سوله. او دریم دا ده، علامه بدرالدین العینی رحمه الله وی په دې اجماع د صحابه هم تقریبا راغلی ده. او څلورم دا ده چې احتیاط فی العبادت هم ده پکې طالبانو، احتیاط فی العبادت هم ده. نو نپل په شروع باندې طالبانو لازمیږي. تر ټولو نه ښه خبر علامه ابوبکر الکاسانی رحمه الله بدای صنایع کې لیکلی دي، وی نظر دوه قسمه ده، یو نظر فعلی ده، یو نظر قولی ده. نظر قولی دی ته وی لله علی ان اصلی رکعتین، په ما دی نظر یو در رکعت به زه کوم، دا نظر قولی سو. یو نظر فعلی ده، نظر فعلی دی ته وی طالبانو ورونو چې سړی په مثلا یو نپلی کار وی ته شروع پکې وی کې حج وی روزه وی مونځ وی، هغه په شروع باندې څوک لازم څنګه ګرځيږي؟ لازم ګرځيږي. اتمام در باندې واجب ده، که باطل دی وګرځو د هغې قضایي تا باندې شته ده. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم وصیام رمضان، بل چې د روزه د رمضان ده. قال هل علی غیرها، په ما باندې بغیر له دې نه بل شی شته؟ قال لا الا ان تطوع، مگر که ته تطوع کې. قال وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم، وذكر له ذكر قد دي پار رسول الله سلام. دتی دلته ما ماغه خبر ده کاپ صوما کی د استثناء په مسله کی خیمه. وذكر له رسول الله صلى الله عليه وسلم الزکات. قال هل علي غيرها؟ قال لا الا ان تطوع. دلته به طالبانو اجماع الا ان تطوع کی استثناء منقطع ده. قال فادبر الرجل، روان سو سړی، وهو دی سړی یقول، ویلی والله لا ازید على هذا، زن زیاتوم په دغه شیانو چې رسول الله راته ویلی، ولا انقص او نه یې کموم. قال رسول الله صلی الله علیه وسلم افلح دا سړی کامیاب دا، ان صدقه، که رښتیا وی، که دی رښتیا وی بس دا سړی کامیاب دا. دلته طالبانو د سړی ویلې نه له د پنځه منځونو نه شی زیاتوم نه یې کموم. نبی علیه السلام وی دا سړی کامیاب ده. دلته طالبانو نه واجبات ذکر کړل، نه سنن ذکر کړل. نو سړی خو تنه طالبانو دلته نه کامیابیږي که. نو جواب دا ده طالبانو ورونو، چې د تطوعات چې دي نپلونه سنت، دا مکملات ته پرایزو دي. اصل کې نجات چې سړی پیدا کوي په ادا کولو د فرضو باندې. فرض چې سړی ادا کړل نو سړی څنګه کیږي؟ نجات پیدا کړو. اما دا نپل چې دي، دا سنت چې دي، دا مکملات فرضو دي. نه که هغې کې کوم تقصیر راغلی، دا د هغې جبیره ورباندې کیږي. خبر باندې پوه سولی؟ څوک ورباندې کیږي؟ د هغوی جبیره ورباندې کیږي. اما لابودی ده ترنه
سید نفس نجات په فرض و رازی خود چام ضرورت سته ده د نپلیاتو د سنتو د غوی ادا کول بم کوي د دې په خاطر چې هغه مکملات دي چا دی پاره دي. یوه خبر دلته علامه بدرالدین العینی دا مسله مستنبته کړې له دې حدیث نه چې قیام اللیل دا طالبانو په حق د امت کې فرض او واجب نه ده. حتی دی وی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق کې قیام اللیل واجب نه ده. علامه بدرالدین العینی وی یوه مسله او بل دا د طالبانو استحلاف حل بدون د استحلاف نه جایز ده. دلته رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ویلي طالبانو افلح و ابیه په بعضې نسخو کې داسې راغلی طالبانو افلح و ابیه ان صدقه تاسې په خبر ځان پوی کوي طالبانو نو قسم یې ورکړی و کله کله خلق داسې وایي وایي ما قسم نه ده ورکړی قسمونه چې شته کوي دا خو ناروا ده چې چا قسم نه وي ورکړی نو تاسې به ورته وایي طالبانو چې چا چا ته قسم نه وي ورکړی بدون د استحلاف نه هم حلب څوک ده جایز زینې په حدیثو کې شته. او یوه خبر طالبانو بلم در سره واوري چې دلته نبی صلی الله علیه وسلم په بعض روایتونو د حدیث کې دلته داسې راځي افلح و ابیه نو طالبانو نبی علیه السلام له دینه منع کړي چې تاسې به په پلرونو قسم نه کوئ. قسم به په چا کوئ؟ په یو الله او د الله په صفاتو به یې کوئ، په چا به قسم نه کوئ؟ په پلرونو به قسم نه کوئ. نبی علیه السلام ولې دلته قسم وکړ افلح و ابیه و ابیه په پلار دیده مې د قسم یې ولې قسم وکړ؟ نو د دې یو جواب دا ده نبی علیه السلام دا قسم چې کړی ده مخکې له نهی نه یې کړی ده. یا دا و چې اصل کې نبی علیه السلام قسم مقصد نه و. کله کله یوه خبره په عرف کې وه اوسې چې منع و کې سړي نه غیر اختیاري ویل کیږي ما خپله رایه دا ده ما تاسې ته ویلي و باید مونږ الله ووایو که خدای ووایو؟ الله ووایو. خدای باید بیخي ونه وایو خو ما نه خپله طالبانو کله کله غیر اختیاري څوک ویل سي خدای ویل سي طالبانو خو دا عرف کې عادت و ستي اوس له دې نه چې راوړي نو خو وخت سړي نه نیسي. لکه د الله عز و جل نومونه څوک توقیفي نو چې توقیفي سول خدای په قرآن و حدیث کې راغلی نه نو چې نه ده راغلی طالبانو خدای به نه وایې. یو ورځ که بیا ودي باندې تحقیق هم درته کوم طالبانو علامه شهاب الدین الوسی رحمه الله تفسیر رولمانی کې په مسله باندې یو ښه بحث کړی ده. او عینی یو خبره په یو چا باندې رد کړی طالبانو هغه به پرېږدو خپل کار به کوي. عینی ښه خبر دلته علامه انور شاه کشمیری صاحب ذکر کړی. علامه انور شاه کشمیری رحمه الله د علامه بدرالدین العینی او د یو بل حنفي عالم نه نقل کړی ده. دی دواړه وایي د قسم دوه قسمه ده طالبانو، یو قسم عرفي ده یو قسم شرعي ده. قسم عرفي دې ته ویل کیږي چې ته مازې خپل کلام په قسم باندې ښایسته کوې، دې ته قسم عرفي وایي. دا قسم لپاره دی زینت دی خپل کلام دی پاره. نو دلته که بیا افلح و ابیه قسم مو کې پروا نه کوي. او یو قسم طالبانو شرعي ده. قسم شرعي دې ته ویل کیږي چې دې تا مقصد په قسم کې څوک وي، تعظیم د محلوف علیه وي. ته چې په چا قسم کوې د هغه تعظیم و لوی مقصد وي. دلته بیا طالبانو قسم په غیر الله باندې ناروا ده. غیر د الله او د الله د صفاتو نه به په بل چا باندې څوک نه کوي قسم نه کوي، دا ناروا ده. علامه کامل ابن مصطفی الطرابلسی الحنفی و کتاب جوړ کړی فتاوا کاملیه. په دې فتاوا کاملیه کې لیکلی دي وایي بعضې انسانان هغه قسم کوي طالبانو په ګنبزو قبو د اولیاو باندې دي، ما دې په قبر د ولی باندې قسم وي، د هغه په مناره مې دې قسم وي، د هغه په ګنبزه مې دې قسم وي. دا
ټول حرام او ناروا دي طالبانو قسم غیر د الله عز وجل نه په بل چا باندې قسم کول ناروا ده. نو دلته چې نبی علیہ السلام ویلی دی افلح و ابیه دا قسم شرعی نه ده طالبانو، دا قسم عرفی قسم ده. الله دی وکی چې زه هم په خبر به تاسې ستی پوی سویه یا بابن باب اتباع الجنائز من الایمان باب دا پا بارد اتباع دا جنائزو کی دا لشعبو دا ایمان ندا. طالبانو رونو علامہ ابن حجر رحمه اللہ دلتے و خبر کرے دای وای چې امام بخاری د شعبو د ایمان چې شعبې د ایمان ذکر کوي چې دا له ایمان یو شعبه ده، نو د ایمان د شعبو په اختتام کې امام بخاری اتباع الجنائز راول. دا د دې په خاطر باندې چې د دنیا اخرینی حالت د انسان د جنازې حالت کنه، دیو انسان په دنیا کې اخرینی حالت کم حالت وی د جنازې حالت وی، نور انسان چیرته روان ده د دنیا نه تک کی. نو چې دا د اخرینی حالت د انسان د چې له دنیا نه تک کی کنه، نو چې اخرینی حالت د انسان سو، نو امام بخاری اوم دومره نادر تحقق دلته وکه چې د شعبو د ایمان کې اخرینی باب چراول هغه اتباع الجنائز من الایمان سو، ځکه د انسان د زوندم د انسان په دنیا کې مخیرنی حالت تغه ده. امام بخاری په کتاب الایمان کې چې شعب الایمان راوړي مخیرنی حالت شعبې د ایمان په دې اختتام کړلی. خو یو باب طالبانو له شعبو د ایمان نه وروسته بلم پاتې ده، باب اداء الخمس من الایمان. ابن حجر وی ما هلته د دې خبره ذکر کړې ده، وروسته وی ما د دې خبره ذکر کړې ده. علامه زکریا صاحب وی د ابن حجر دا عادت ده، دی کله کله وی ما دا خبره هلته ذکر کړې، هلته چې ورسې بیا نه یي. نو یا دا وی مونږ کې قصور ده، کېدی سي مونږ مکمله تتبو نه یي کړي د کتاب، یا دا وی طالبانو له ده نه ویره سوي وي. دی وی چې ما هلته کړې ده اراده وي د کتاب، خو طالبانو فتح الباری ابن حجر دا سینه ده چې بس یې کوي جوړولی، درویس کلونو کې جوړه کړې. نو درویس کلونو کې چې سړی نن یوه خبره وکړي نو لس کاله بعد سړی نه ویریږي کنه. دومره ډیر وخت علامه ابن حجر په فتح الباری باندې تیر کړی د طالبانو ورونو. نو دا باب کې مقصد څه ده؟ علامه رشید احمد گنگوهی رحمه الله وی وی د دې باب مقصد شی ده، دی وی اصل کې امام بخاری مقصد دا ده مسببات د ایمان ثمرات د ایمان ذکر کول غواړي، ثمرې د ایمان او مسببات د ایمان ذکر کول غواړي. کم شی چې مسبب ده ایمان چې سړی راوړ کنه، نو ایمان مقتضیات لري، ایمان مسببات لري چې له ایمان نه وروسته داسې شیان دي چې باید هغه وکړي. یو له مسبباتو مقتضیاتو له ثمراتو د ایمان نه دا ده چې اتباع د چا به کوي، اتباع الجنائز به کوي. وایا قال حدثنا احمد بن عبد الله بن علي المنجوفي قال حدثنا روح قال حدثنا عن الحسن ومحمد عن ابي هريره ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازه مسلم ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اتبع جنازه مسلم كچا اتباع كل الجنازه د مسلمان ایمان او احتسابا، یعنی ایمان دی مسلمان جنازی پس لاړ ایمانم درلو د احتساب مو. احتساب معنا ما در تکړه و طالبانو په یاد مو دی استهزار د نیت. وکانا معه دیل جنازی سروی حتا یصلا چې په جنازه المنجسی ويفرغ من دفنها او لدفن پاریخ سی فإنه يرجع من الأجر بقيراتين دی برت چرا گرزی گل اجر ند و قيرات براوڑی
كل قرات مثل احد هر قرات با پمثل د غرد احد وی کنه چې تر دپن پوری پاتې سی ور سره ومن صلى عليها څوک چې په جنازه باندې المنز وکي ثم رجع بیرته وګرځيږي مخکې له دپن نه تنامنز وکي فانه يرجع بقرات دی څه ده ځان سره به یو قرات اجر راوړي تابعه عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن محمد عن ابي هريره عن نبي صلى الله عليه وسلم نحوه دلته طالبانو دوا خبرې واوري یو خبر دا ده چې قرات چاته ویل کیږي قرات چې د طالبانو دا نیمایی د عشر نسب د عشر ده عشر لسمه برخه دی عشر نیمایی یعنی شلمه دا قرات د طالبانو او د شام خلق چی دی وی یو دینار چه د طالبانو گوری اختلاف خوسته پا که یو دینار چه شل برخی که شلمه برخی قرات ده او دینار ما تاس تمخ کی ویلی یو کم پویاد وی یو دینار طالبانو چلور نیم اغه ده چه ورتوائی ماشی ده او چلور گرامه او پینزویست اغه ده اغا شاریه ده کنه ده اغه اوس ده ده چلور نیمی ماشی یا چلور گرام او پینزویست پیسه ده نور ده چی پا شلو تقسیم که شلمه برخه ده چوک ده ده یو قرات ده او بعضی علماوی چی چلرویسته ما برخه ده و بنابر هر تقدیر پا دی که ده علماوی اختلاف سته خو دلتا مراد لقرات نه چه مراد ده دلتا قرات نه مراد دغه قرات نه ده مراد چه پا اوزانو که خلق ذکر کی دلتا اسی قرات ذکر سوی ده خدای وی یو قرات با دمر اجر وی لکه ده احد غرغوندی نو دغه قرات نه ده تیر مراد چه پا وزنونو که ده یو او بل دلتا طالبانو دی وی مثل احدین ده قرات با دمر غط وی لکه ده احد غرغوندی د احد غر چې ده دا دو میله مسافه باندې د مدینی منورې شمال ته پروت ده صحیح ده مدینی منورې شمال طرف ته یو غر پروت ده چې هغه غره ته هغه ویل کیږي دا احد ځکه ورته وایي دا د نورو غرونو نه تنها پروت ده منقطع ده طالبانو د احد د غره شاته دیر د غرونو سلسله شروع کیږي طالبانو خان الله مو بوزه له ما سره چې کله د احد غره شان ته لاړ سي بیخي ډېر د غرونو ځکه دې طرف ته شام طرف شروع کیږي نو هلته د غرونو بیخي داسې خطرناکه سلسله شروع کیږي نو دا احد بیا له هغې سلسلې نه تنها پروت ته ځکه ورته احد وایي امام ابوالقاسم السهیلي چې دا یو عالم تیر سوی مالکی د یو کتاب جوړ کړی روز الانف ورته وایي دا په سیرت ابن الهشام باندې شرحه د څلور جلدونو کې کتاب ده ډېر ښه کتاب د طالبانو په سیرو د رسول الله کې بیا چې پیدا کوي که الله زمینه درته مساعده کړه ډېر ښه کتاب د روز الانف ل ابوالقاسم السهیلي دې کې لیکلي دي وایي په احد کې د حضرت هارون علیه السلام قبر هم ده موسی علیه السلام ورور د حضرت هارون علیه السلام وی دوی دواړه طالبانو یا حج ته یا عمرې ته راتلل نو دلته بیا په لاره باندې ځکه شام باندې چې راځي لاره همدغه د احد په شا باندې به داسې راځي ځکه شام نه چې راځي داسې چې راکته کیږي دلته نو دوی وی د شام نه راتلل بیا حضرت هارون علیه السلام لاره کې وفات سو دلته بیا احد کې دفن کړی ده نو د حضرت څور ته وایي او دا طالبانو ډیر تاریخي جیم ده کله چې د احد ته ورننوځي که نه د احد غره ته یو تنګی ده دې تنګي باندې چې ورننوځي دلته غټې غټې ډبرې ایښي دي تیږې دي غټې غټې په دې لیکل سوي دي دا داسې خطرناک لیکل دي طالبانو چې له اسلام نه مخکېني لیکل دي چې پې لیکلي دي هغې باندې علما محققین د دنیا راځي په هغې څېړنه کوي
او علی کل د سی سوی طالبانو چې ټکی نسته دلته عربي لیکنه سوی ټکی نسته ما تفسیر کې طالبانو ته پدی باندې بحث کو یو ته موږ نقط الاعجام و یو ته نقط الشکل وایو دا زور و زیر و پیخ دا چې قران کې دا خو مخ کې بيخيونه ټک دې ته نقط الشکل وی نقط الاعجام دې ته وی دا جیمو د حی په مابین کې چې په ټکی باندې فرق دا ټکی مې وخت کې نه ول طالبان کته وی نو فرق څنګه کېده فرق په نورو شیانو کېده تاسو چې هغه جمل ته وګوري بیا تاسو معلومات کی زه چې بلخ ته تللی وم طالبانو د بلخ په موزیم کې قرآن ښیو نو په هغه قرآن کې طالبانو بیا ډېر مجاهدین ماخوستان ورغللو بیا ډېر مجاهدین راسره لاړل نو ما ورته وویلې چې ګوري دا نقط الاعجام چې علما وی نسته ده دغه قرآن کې هم ګوره نقط الاعجام نسته سورت فاتحه لیکلې د ټکي مکې نسته ده علمي بحث ته طالبانو که چېرته بیا داسې یو جای راغی درته به بحث پې وکړم دلته اوس طالبانو مطلب دا د علامه بدرالدین العینی رحمه الله خبره داسې کوي که جنازې ته لاړې جنازه دې وکړه یو تر دپ نه پاتې سولې الله عز وجل څو اجر درکوي دوه اجر درکوي او که کتنا جنازه دې وکړله بیرته لاړې الله یو اجر درکوي خبر باندې تر چا به پاتې کیږي طالبانو ورونو الله دې لږ غیرت ترکې پیدا کی طالبانو افغانستان کې یوه مسله د سقاط وله دا به بس اوس انشاءالله کوم فکر کړي دي حکومت سره لږ ښه سوې ده داسې ورکه غوندې ده د مولایانو ذلت پکې یعنې ذلیل به مولا پکې ناست وو نو طالبانو چې ورته وبه دې ویلي وایي دا خو زه د الله د پاره ځمه سقاط مې مقصد نه ده هلته بیا چې واخیسته دپه نه به مخکې راتله څو اجر دي نو دا بل اجر ته بیا ولې نه پاتې کېدی او اجر هم دومره غټ ته لکه قرات خو دي طالبانو علم ډیر مستغني شی ده خو کله کله طالبانو مونږه د علم استغنا د پښو لاندې کو او بیا علم ذلیل کو علم طالبانو پاچا ته هم نه تسلیمیږي دا ومني علم بادشاه ته هم قسم ده نه تسلیمیږي خو هلته طالبانو چې خو کله چې په علم باندې عمل ونه کې مړې سترګې نیولې مځکه ګروې 2000 مخلوق ولاړ یو سلګون داسې دار کې بیا جب کې رواچې بیا دلته نه نباسي الله دې طالبانو د سید نه وایم طالبانو ور دي کې د غریبانانو حق دی وي خو الله دې علما ترې نور وساتي الله دې علماو ته د خود کفایي یوه بله لاره پیدا کړي الله دې علماو ته د تاریخ مطالعه نصیب کړي چې امام ابو حنیفه رحمه الله په زمانه کې بچې طالبانو مولیان غریبانانو لغوی بس قات تل طالبانو که تجارت یې کوي امام ابو حنیفه څه کار کاو امام ابو یوسف صاحب څه کول امام محمد رحمه الله څه عمل کاو خپل امام بخاری څه کارو امام مالک او امام لیث ابن سعد څومره لوی مالدارو عبد الله ابن مبارک څه کول چلک تاریخ وګوري طالبانو اس قاتیان نه ول طالبانو خپل حضرت داوود علیه السلام یو صفت الله دا کړی وی حضرت داوود علیه السلام خ سړی په دی او طالبان یو مات حیدا ول چې د خپل لاس نه کسب خوړ الله دې طالبانو مونږ ته دری استعانت نصیب دا علامه بدرالدین العینی دا خبره هم کړي یعنی جنازې ته تر اخره او یو خبر علما لیکي طالبانو کتابونو کې وی کله چې جنازې کې د مونځو کې باید ته تر څه وخته پاتې سي بیا ضرورت ترته بیا به د جنازې ول سره وویني او ورنه اجازه به وغواړي چې زه څه ضرورت لرم جنازې ته خو دغه درغلی هم تر دپ نه نسم پاتې کېدی ضرورت لرم ما به اجازه درته کی تر لاړ سه خبر پوه شوې دا یو ادب ده طالبانو علامه بدرالدین العینی وی جنازې ته چې سړی ورزي د درې صورتونو لپاره ورزي کله کله سړی د احتساب د پاره ورزي طلب د ثواب جنازې ته چې زی دی الله صرف د ثواب د پاره نو چې د ثواب د پاره جنازې ته لاړلې الله عز وجل په دغه ورتګ باندې تا ته څوک درکې ثواب دویم دار طالبانو چې ته د بدلې د پاره ورسي هغه می جنازې ته راغلې زیم جنازې ته ورزم لکه نن چې په پښتنو کې عادت ده دی می جنازې ته راځي زیم جنازې ته ورزم دا مکافات طالبانو لا يعد ذلك في حقه ات ثواب دي کې نشته ترې نن په ټولنه کې همدا سیدا کنه دریم دا د طالبانو چې د ډار دی وجه نه ورځي که ور نسم
ضرر براته ورسی لکه تیر جمهوریت نظام کې مکه پویادو یدوی اسکار به چمړول څوک جنازې ته نه ورتل بعضې با وخت به طالبانو خلک له ډاره ورغله چې بیا داسې نه دا مړی په ماره واوړي چا به ویستلې ملا به له دې ډاره ورتله چې دا مړی بیا په ماره وانړي او یا به دی به امام والته که ورنسم داسې دی چې د شپې بیا ګر رانه جیکي نو له ډاره به ورتله په دې کې څنګه د اجر سته که نه نو علامه بدرالدین العینی وی الله اعلم بما فی الله تعالی علم د چې بیا په دې باندې اجر او ثواب سته که نه ثواب په دغه کې ده چې جنازې ته ورسې مقصود دې څوک وي او نن د مونږ په ټولنه کې عادت دا ده چې د الله دپاره نه ورځي د چا دپاره ورځي د مکافاتو د بدلې دپاره ورځي او بل طالبانو په دې حدیث کې د مونږ د احنافو دپاره دلیل ده طالبانو احناف علما وی شافعیان وی ویله جنازې نه به مخکې ځي خلک د دې په خاطر چې دا خلک لکه شفیعانو شفاعت کوونکي مونږ د احنافو مذهب دا ده طالبانو نه چې جنازه مخته روانه و ته به شاته پسې روانې سنت څوک د طالبانو لکه دلته حدیث کې اتباع راغلله اتباع څه معنا وروسته له چا نه به ځي له جنازې نه به وروسته ځي من اتبع جنازة مسلم که چا اتباع وکړل د جنازې د مسلمان نه حتى يصلى عليه ويفرغ من دفنها فإنه يرجع من الأجر بقراطين كل قراط مثل أحد ومن صلى عليها ثم رجع قبل أن تدفن فإنه يرجع بقراط تابعه عثمان المؤذن قال حدثنا عوف عن محمد عن أبي هريرة عن نبي صلى الله عليه وسلم بس ته طالبانو دې باب کې لږ اوږده خبره ده